من روانه او رحمون کده نن مړه د عوامین شال پټه د کرک ضلع یو تنظیمی میټنګ روښتاو چې په هغه کې د ضلع تنظیم د تحصیل صدور او سیکریټریز او د دې ضلع سره تعلق لرونکي ټول د صوبایي او مرکزی مجلس عامله او کونسل ممبرون پکې شریک شول. تقریبا ټول 100% حاضری وه، ډېر په جذبې سره غلي وو. او زه مشکور یم د خپلو درانو مشرانو فرید طوفان صاحب، خورشید غټک صاحب، د ډیشنل جنسیټي صوبایي او ګل صاحب خان صاحب، او د نورو راتلونکي ټول مشران چې دا ده کې بھرپور حاضری وکړله. او موږ یو نکاتي ایجنډا وه د دې اجلاس دا ما په صدارت کې اجلاس وشو، هغه یک نکاتي یوه نکتې والا ایجنډا دا وه چې د موجوده چې یو لویه جرګې نوم یې هېر کړی ده ځنه خلکو، او د ګیس او د رایلټي باره کې څه پروګرام چلوي او څه تاریخونه هم ایښي دي. هغو په هغې باندې موږ یو غور کونې دپاره جمع شوي ویلې چې موږ دلته کې یو زبردست غټ قوت یو، نو موږ د دې داسې چې څه قسم ته اکټیویټي څه مسلې نو هغو نه موږ په هېڅ طریقه باندې بهر پتې کېدای نه شو. که څوک موږ پتې کوي په څه وجه یا څه وجه باندې هغه خو د هغو خپله ایجنډا دو، خو موږ په عوام کې یو او موږ دا ګڼو چې موږ د دې ضلع ټولو نه غټ قوت یو. او بیا دویمه خبره موږ دا ګڼو چې دلته په دې ضلع کې موږ واحد اپوزیشن یو، ته دوړې پارټۍ چې دي دا موږ په حکومت کې ګڼو په څه نه څه طریقې سره. یو هو مرکز او صوبې کې حکومت ده، او بلې پارټۍ دوه ایم پی اے ګوند دي او په ضلع کې حکومت کوي هغه انجای کوي. نو موږ یو اپوزیشن چې دا هغه نظر انداز کیږي په مختلف طریقو سره مختلف حربو سره، نو موږ هغې ترجمه شوي چې موږ په غور وکړو او موږ ډېر تفصیلي میټنګ وکړه، ډېر ملګرو پکې ډېر جذبات سره او ډېر سوچ سمجھ سره شعور سره په هغې کې خبرې وکړې. هر ملګری خپل سوچ خپل رائے پیش کړه، خو زه ډېر خوښ یم په دې خبرې ډېر زیات خوښ یم چې دا سل په سله یو کاس هم پکې داسې رونه وته چې هغې مختلف رایې وي پکې، او سل په سله یوه رایه وه شک ولا رایه پیش کړله. او چا پکې هم حالانکه مو زړه خو شته چې څوک خو دې داسې روشي چې یوه نوې رایه پکې پیش کړي، خو پته نشته دا چې ټول په دې سوچ باندې متفق وو چې دا کوم پروګرام چې شروع شوی ده، دا ون پارټي شو چې شروع شوی دو، نو د دې ون پارټي شو والا دا غټ اپوزیشن قوت چې دا هغه نظر انداز کړه ده. بیا یې دې نه علاوه دلته کې نور داسې په دې کې غیر سیاسي اتحادونه دي دې ضلع کې په مختلف نومونو باندې، بانډ اتحاد او داسې خټک لویا جرګا، کرک سیټي لویا جرګا، داسې نور اتحادونه هغه یې هم نظر انداز کړي دي. نو دې بالکل سولو فلایټ گئی سدې پورې گئی هغه یې جانډا قوم تا پچا تنقیدونه نه کو، دا وخت تنقیدونه نه ده. او موږ د دې سره متفق یو چې قوم پیسې دي او په قوم دې ولګېږي. نو مخکې هم که د بل دور کې حدا نه دي لګېدلې، چا په غلطیو نه دي لګېدلې، هغه هم قوم ته واضح دي. او که اوس هم دلته موږ نه روکاویږي نو هغه هم قوم ته واضح دي. دې باندې موږ مشران اوسي هغه به بیا پکې ډېر په تفصیل سره چې تاسو څرنګه څه کوېسچن یي هغې جواب به دا ټول مشران کوي. درانه مشران دي، موږ د سیاست پویا خلک دي، هغه به په دې باندې بیا خبره کوي. نو مو صرف تاسو ته دا تمهید کښېښوال صدر صاحب خبره بدوی کې تا دو ټوک خبره وکړه چې تاسو به حمایت کوو که مخالفت پې کوو، نه را بعد به دې دوی تبصو کی نه د موږ د دې مخالفت کوو، نه په مخالفت کې دې تر وځو، ځکه چې دا د کوم پیسې دي کوم پیسې چې څوک روړي موږ څرنګه مخالفت کوو شو، دا خو د موږ نه راځو خپل خاوره خپل اختیار نه منو، دا بل اختیار دا د موږ خاوره ده، موږ وسایل دي د وسایلو جام خو د موږ ده، موږ مخالفت نه کوو، موږ مخالفت نه کوو، خو موږ دې نظر انداز کړي یو. موږ قوت چې ده هغه د قوت نه ده تسلیم کړه، موږ دې سره څرنګه تلاشو په لار باندې، موږ بوڅو ضرور بوڅو، موږ به دا رایلټي هغوړو دا خپل اختیار به هغوړو، هغې موږ سره قوت هشته، هغې موږ سره لایحه عمل هشته ده، هغه به موږ خپل د وخت تعین په خپله باندې کوو. مخالفت پہ نه کوو، احتجاج کې بناوي سره شریک نه سره احتجاج کې موږ نه شریک. نیکسټ جی شکر دی. نو تکشي دا ستاسو د پرچم کې
तूफान साहब दा मौजूदा चिकिम दे मिजा सूरत हाल द जिले द सियासत ओ वे सरा वे सरा दा लोया जरगा लगा सरंग जे सदर साहब ओ जे लोया जरगा ऐलान करा जे 15 जून मने भूमि जा रोजो नो दे हवाले सरा तो खपला सराए दो वे सरा दे मलगर यो राय खव साहब ओ बिया दिक का सफर द दा से क्वेश्चन वी आगा वे भूमि जा रोजो ठीक पुदमा टोलो कसोन के अवल फॉर तूफान टारगेट को ये जितो दा खबर देर मशकुरियो खबर हो आवामी नेशनल पार्टी मल्क आवामी नेशनल पार्टी दस्खत तरह तरह बनवा जोड़ तरह तरह की सुबह खुद मुख्तार वली खान पवा नाम बने छह महीना शहीद हो खबर को मुड़ा दा खुर्शीद था दा गुल साहेब खान था दा शरीफ घटक था दा नूर चिटूल लोड दी नोस दी दा टूल दा इमरा बंदीवाल साहेब था इमरा सेक्रेटरी जनरल था जतो है छे दे आवाम बिन से पटाई दा जरगा छे दो जुड़ा वाला नो दे दी चा एक्टर दो सरा चा सरो दे भी पटाई खाला के गड़ी दी बिल्कुल मुरा जबियत और इस्लाम एहतराम को खपला पटाई दे चलाई दे खपल मुला पनुम नहीं चलाई او دا چې دی یو بل ته پیښې دي چې دی شل نه لایک شي دي مولا دی بل مولا چې دشمن نه بل چا ضرورت نشته دا موږ بلاون چې دی موږ دی بلاون سره په جنگ نه یو موږ دی بلاون چې دی موږ سره په اتحاد کې پتی شي وی دي او موږ سره دې له قرباني هه کړه دو موږ دی هغه بوتي بابو صاحب ډیر قدر کو خدا خبره ده کوم چې مولا بخپل ځون بخپل غټي عوامي نسبتي بخپل ځون کوم بو غټي موږ کوم غټو کوم उस तो बोला पुष्टि ना कहो जी सही है जी जब तैयार है जय मुल्ला दे जरगी दस दाग जरगा जो दो दस तो ये तैयार जरगा दादो चिद ठूले जिले दे कली कली ना खाला करो बोली दी आगा जरगा ना वा चेतु ही नोच दी दाग खाला दी जो क्लाइंट डिवाइलो इंतजाम कई नंग जब कुछ रायल डिनोम पे कर के खोले खाल को बखले के ऊपर दी जब कुछ दाग मार के खबर है शेवी दी केरा उस आवामी नेशनल पार्टी के दबरा कुवत जा यूज दशु उस बम इंशाल्लाह दे कोम पैसे रेल्टी दे गैस और दे तेल और पैसे इस उक्रोना ने शिवा चे मुझ जाने हो चे सार बने ही दे भी ओखरी दी दन सार पर बदले दे चे सार सती खावरे बोर ची दी दन उस तो मत आया नूर में कर भाई बेलगार प्यास है गुल साहब खान साहब ने पुष्टन हो गया गया पता दरनों के आगे ऑलरेडी यू एक्सपीरियंस करा दी पप्पल दौर के गो के चीन पिए हो दरना करे वादे तेलो गैस को कमने मखता न तो से है कि दरना चो के दे तेलो गैस को कमने मखता न देना सा हासिली जी का आज से टाइम जाए कवल दस खबर दो छि दर ने सुमर पर तो खबर ओकर छ दगे न सा हासिली जी ना हासिली जी दा को चकल दर न वशी बे पता लागी जी जी दर ने डेरे वशवे خبره داسې د دا موجوده چې کوم سچويشن دا څنګه چې مشر خبره وکړه چې په دې کې عوامي نېشنل پارټي ټوټلی نظر انداز دو جی گو چې کثر نن په دې ضلع کې اپوزیشن کردار ادا کول شي یا ادا کوي ا داخلك نوستي شي دا تاسو مخ مخ جی دوایم پیګون د جمعیت تی خپل اقتدار انجای کوي لګیا دي په دې ټایم ایم ان ای چې دا د ګورنمنت کاستا نو د خپل کی وارسه کشي شروع کړي دو لکه زبر تاسو ته یو پوینت وښایي چې کله د خپلو مفادو خبره روشي بیا د حکومت ګایډلاین په کو بلای تا رکر د خپل کیو فرمولا جوړه کی
50 فیصد منے شو 30 فیصد ظفر اعظم شو 30 داشو بے اگر ٹائم کے دی ملک قانون ہا اگنور کئی دل تک گٹ جوڑ جوڑ کی اگر ٹائم کے بلی او پوائنٹ مو دا ریس کو چ دے جرگی کی چونکہ تو سے دا جرگا ریگولرلی کوریج ور کوائے تقریبا 5 مہینو نو نو تو سے دی ایجنڈے نہ ڈیر ش خبر ہے تو دی ایجنڈے کی او پوائنٹ وو چ کلا دا رائلٹی مو جڑوڑو نو ایم پی گونو دا دعوا کڑے وچ مش بو دا رائلٹی پخپل نہ نشاندائی کو بلکہ دا جرگا دا یو پوائنٹ تا تو بو پتہ ہی دے دے چہ دا بو دا جرگا شہی چہ دا چارے بچی تا کیجی قومی چارے ہو او دے دوران کی جرگا یا ختم نہ دو او کیڑیے کہ 14 کروڑ روپے ٹینڈر ہو لگے دے او غاز ظفر اعظم سے بو میاں سے آئیڈینٹیفائی کڑے جرگے نہ اوکڑے یا خو جرگا ای دشتا دو سٹیل ایک ایکٹیویٹی شروع دی نو ویلے دے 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 پوائنٹ خود ایک پخپل وائلیشن ہو نو اٹ مینز چہ دا دے ذاتی دے پخپلیو پاٹائی ایکٹیویٹی رہو نہ کڑے دو اوسنګه چې طوفان صاحب خبرو کړ چې اسه جرګې نو ما یو ټوپی ډرامه یې جوړه کړو دا جرګا نشي کېدا دا که طوفان صاحب غونې منځه و اسه سدان نوستا مشر حدا ای دی پریزنس شپ دې کومي جرګې کې نشته دا به چی چی کیږي مثال نو له هغه شریف خټک صاحب نوستا او بل دې خپل دعا کسان دي جی یو شاه عبد العزيز سے او یو میا صاحب دې خپل کې چې سره کوس پسوکی نو بیا تاریخ روبسي اس نور جرګې مرګې ولا سے ڈمی قدا صحیح تھی دکان غف پیش کئی لگیا تھا کہ نو مو مقصد خبر وائنڈ اپ کون دادا چھ مودا دے دے حسان نہ جڑی جو او نہ یو یو پوائنٹ دادا دے مشورون کو مشورت سرا مج دے سرا کلا خبر نہ کو دا پوائنٹ چ زین کی وی نہ مودا دا خواہش تا چھ مودا دے تا کون دے ترل گوڑو یا مودا یوا ایکٹیویٹی دو کم پ مودا دا حق تا مودا وا پارٹیو قومی خدمت کو چې دا مسئلے نه موږ خبر یو چې یو حل زلی شروع دی خو دې موږ یو خپل میټینګ ورغښتا کچیرې دې خبره کول غوړي موږ دا نه یو چې موږ دې منی کو هغه خپل طریقې کار دی نو که موږ سره متفق کیدو ټولو پوینټونو سره کیجو نیمو سره کیجو دوو سره کیجو یک کله موږ سره اپروچ وکړو موږ مشرون دا دینو ستیږي سیګ یو شی زفاو جی جی یا یا چې تر څو پرې دا جرګا ختمه کړی نه یو نوې جرګا نه ورځي نه نه شمې تاریخ مو ختمې جرګا به ختم طوفان صاحب ګل صاحب دا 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 هغه څه سوال کې ګره زب یو سوال وکم دا دا ګل صاحب خان صاحب دا ذکر وکا صدر صاحب دا ذکر وکا چې واحد میډیا پارٹی دو عوامي نسل پارٹی چې په ځلې کې د اپوزیشن کردار ادا کوي اې تاسو کردار هم جنا د لیدلا کدا چې تاسو چا کړی وي په تورې اپوزیشن اغلاج مشتا وشه نہ مثلا څنګه نه نه خو تا کیم کردار خبره کوي چې اپوزیشن کې تاسو کیم کردار اوس غلا کار شلا جوبا جوبا اٹ دته پردا یا جوبا جوبا اٹ دته پردا پردا چې به تاسو کردار وژن کوشش صاحب خبره ماشاء الله دي سجادا خبره او پړلا پدی کرک ضلع کې بلکې پدی صوبې کې کله چې د نو حکومت رو دی پی ٹی آئی او د مش صوبې تنظیم جوړ شو جی امل خان دغه صوبای صدر جوړ شو مش په اول میټینګ کې دا فیصله وکړه چې په ټولو ضلعو کې وو موږ روزو د مهنګای خلاف په ولی دل چې په دې کرک کې موږ د مهنګای خلاف صرف په کرک کې نور واتی د گیس خلاف د مهنګای خلاف د هر ا د دې حکومت خلاف ټول نو منیشل پارټي ټول نو والوا چې په سلاره مریض تیر کولې ټول نو والې ته جاجو منیشل پارټي وو د هغه پرا د احتساب عدالت مختا او منیشنل پارٹی احتجاج وکړ د میډیا د توسي د میډیا منه جکی می پابندې دي توسي منه جکی قدغن دا چې په توسي تکیم مسالې دي او منیشنل پارٹی ټول نوال وروتلا موږ پکې موجود صبح مشر اعلان موږ په پریس کلب مختا احتجاج وکړ کله چې د دې حکومت خلاف مولا فضل الرحمن اعلان وکړ اسفندیار خان دغه حمایت وکړ خو مشروط وی وی لوړو بډا قوت مظاهره مو وکړه خدا هغه ټیم چې مړه مولانا فضل الرحمن ته اسفندیار خان یو خبره کړې و ډېر کولاو چې سو پر پنجاب نوی چک سو حد پر بزا خیبر پختونخوا باندې کوم زو بلوچستان باندې کوم تبر سراشه چې پنجاب نوی چک نو بیا مولانا فضل الرحمن چې سو کړ نن پورې مشت په پاتې نه ځګی ریزلت سره بهر کې موږ خپل احتجاج او هر صورت باندې ومینیشنل پارټي او هر ضلع کې ته وینې چې ومینیشنل پارټي اکټیویټیز د کورونا نه مخکې چونکې دا خو یو وبا روغلا مسالار لاک ډاون دا ډېرې خبرې دي
او امین شل پټه ایکټیویټیز ته مودو شچ پکارک ضلع کې ایمل خرروغل سلو رز یې تیرې کړې ته تو په مسایلو خبره وکړله ته تو په خبرو باندې د نن چې د کیمه جرګا خبره کوي یا جرګا سوکې تی زه جرګا نه وته زه جرګا نه وته لکه څنګه چې مشورو وې ته موږ بالکل مخالفت کوو اولاو په دې سره خبره نه کوو چې د جرګا دو کنه دو ویلې چې د وی جرګې لکه طوفان صاحب ول صاحب خان خبره وکړه هغه څه تور طریقې یا تور طریقې په دې کې نشته تنظیم جوړ دا پیټ تنظیم دا تنظیم جوړ دا سرنګي جرګا دو پوائنٹ جوړ دي سرنګي جرګا دو جرګې اعلان د دې وسایلو خلاف وروتلو اعلان د مش صوبې مشر ایمل ولی خان په کرک کې کړو کړه و چې زه د دورا چې زه کمپلیټ کړم نور دورې کوو چې کرک ته په خپلو وسایلو باندې اختیار نه ملوي جی نو منیشل پټي بروزي او زه به د هغې قیادت کوو او کرک ته وزر سه خبر وکړه خورشید صاحب یو پوائنٹ ایډ کوو چې دای خو پوسه خبر وکړه صوبې او مرکز ملي دای چونکی ډیسټریکټ خبره کوي نو خورشید صاحب دلته کې کوم ایشوز دي لکه د کډې ایس ایم ایس مسله وا خورشید صاحب هغه کې پیش پیش وای موږ صدر باندې ایف آی آر پکې کاټه ایشوز پر ډیسټریکټ لیول باندې هم هر قسم ته کردار ادا کوو دا سره دوی پر ډیسټریکټ کې موږ هر سٹیٹ دا کی ڈی اے کی چسر وونو پو دیمو سٹیٹمنٹ رو گلا سوشل میڈیا پو ترو منو مجھا خپل موقف شئیو اور اس پو عملی روزو خوشی دا کرونا لڑا سائیڈ تشی نو بیا بو تو سی کسی چی پارٹی بو بلکل سٹیٹ اپوزیشن پر آرادا تو سی دے ٹول لکیادت نے موجود آس فضل چی چونکہ تو سی دے لوے جرگے دی ٹیم کدائیو چی مجھ دا نمنو دا صرف ایوی پرٹائی دو حالانکہ پو دے کے چی ایم پی نا لوا خود حد کے دے نمہ خیو میٹنگ شروع پہ گل سکتا ہوں سے پلا ہاں شرکت کراؤں خدا په توسه دین پینه لا په دې کې تقریبا د کرک څومره موجوده پرټۍ دی هغه ټول نومندګي پکې شته دوه پاره کې جمهوریت اسلامیشتا مسلم لیگ نون شته پکې پښتونخوا عوامي ملي عوامي پارټي شته دا چکیم په کرک کې وړې وړې پرټۍ دي نور هغه پکې شته دي او دغه خبر ده چې توسه کاتو ست اعلان وکړي توسه د قوم د حقوقو خبره کوي نو هغه چکیم ایجنډا دوه آیا په کې د کوم حقوقو خبره نشته دا یا توسه په هغه کې پوینټ سره صرف دا پوینټ چې توسه اعلان پکې نه شوی او توسه کوم حقوق د پرمند وای اختیار پیدا کی پیدا کوي په کرک تیل او کرک ته بده دانه باندې د دې جرګې سره هوتو سي اختلاف ته هوتو سي خپل لکه تو سي خپل بو کلر وځو تو سره خپل ته چې هغه د ټیو تو په برده د روزو خپل خپل یو کو د شلا چبړه بقایدا تور باندې خپل میټینګ دې لګایي چې روزو کې روزو موږ خپل میټینګ کړه نا موږ خپل ایجنډا شتا موږ خپل ایجنڈا دے تنظیم پا حوالے شتا او دے مڈ آئین پا حوالے شتا دے مڈا پارٹائی او خپل طریقہ کار دا اگے کہ الڑی دے حقوق او خبر اشتا نن کا کرکتا سملاو دی خود پارٹائی دے ومنیشل پارٹائی پا دور کے ملاو دی نن کا رائلٹی دو دا میں خبر دے تو واضح کڑلا چہ رائلٹی چر غلے دو پر رائلٹائی چہ جنگ نہ دا خود ومنیشل پارٹائی رائلٹی دو جنگ کا کڑا دا خومش کڑا دا او ومنیشل پارٹائی پا دور کے پا کرکتا گیس خرغلا دا یونیورسٹی خرغلا دو ڈیری کسی خرغلی دی او مڈل سکول خرغلا ڈیرے او پیسی چرغلی او ومنیشل پارٹائی روڑی دی اپو کو جنگ خبر ہے مجھ زکا کو مجھا نن سیاسی طور منی ویلے ایک نور کیلو دوی ویلے دا سوچ کرا دا چدا ایک نور کا لکا دا خو ڈیرا کنن دوی خبرہ کئی دے پارٹائی نو ومنیشل پارٹی تل نگاٹ کوٹ دل لکے نوستا گگا دے ووٹ پلے ہاس سرا دا گگا دے پارلیمنٹیرین پلے ہاس سرا گگا دے نازے مونو پلے ہاس سرا نن اومینیشل پارٹی کر کے یو کردار ادا کوائشی اومینیشل پارٹی پ پلی صوبے پ پلیٹ فارم منے وا خبر ا کوائشی دوی نشی کوا دوی اوس خ نشی کوا دوی اوس خ جنگ دے دے دا چہ مو تر الٹی میل اوس او زے غلطہ تقسیم وا غلطہ دا جنگ دے دے نا دا جنگ دے دے دا دا دے ذات مفادات او جنگ دا دا دے چا دے قوم دے پرنا دا لہذا بڑا سٹیٹ اوے
دے جرگی سا نہ جڑش دے کہ بالکل مڑا متفقہ فیصلہ نہ میرے راجا نہیں ہوں مڑا بدے کہ بخپلا بجا بخپلا رہو مڑا بخپل تاریخ چلو مڑا بخپل سوچ کو مڑا بخپل صوبائی مشر ولو مڑ بچے جنگ تو بے پٹولی سو بے پسا تا کو پوائنٹس دے مڑا بھی سم لے کہ خبر کو او صوبائی سم لے کہ خبر کو مہربانی جی ورا یو جی یو شکل کو گیا پوائنٹ اپ دا تو سیج مو پارٹیسیپیشن کڑو موال تا خبر ہی چکڑے ہوئی در نے ذکر ہوگا در نہ گل صاحب خان پہ سفر آئے کہ سی پی ایف پلان مختا وضاحت تو نہ ہو روزگار وغیرہ مطلب میں دادا چھ دو تین ہزار روپئے اضافی تنخواہ نہ لیوا دے آگے آؤٹ پٹ نورا تشن شکریہ